فاميلي ممبرز دا غي سجر کوډ ان دیتا مون وو سره مون سره په دې کې تقریبا یو اکسیډنٹ یو انسیډنٹ نو مطلب زما خو دا ذهن دی چې اکسیډنٹ هغه وی چې مون سره کم دین او هغه کې سو حادثه مون سره وشي او هغه کې بیا زمون ته نقصان او رسی کنه هغه سیریس کیس هم کې دی شي او میجر او ماینر هم کې دی شي کنه هغه کې مون ته انجری هم کې دی شي ډیت هم کې دی شي پراپرٹی ډیمیج هم کې دی شي او انسیډنٹ چې کم دین او دا اردو کې لکه مون سیمپلی ویل شو چې مون سره یو واقعي او شو کنه سر نو انسیڈنٹ کې لکه مونږ ته داسې زما په خیال داسې غټ لوس یا داسې سو میجر کاز نه رسی بالکل کنه مونږ سره خوا ته کېدی شي هغه حادثه او شي کنه مونږ سره خوا ته او شي خو لکه مونږ ته څه نقصان رو نه رسی مونږ ته یو قسم خبرداري راکې کنه صحیح ګوډ نو دا ډیټا انسیڈنٹ وای نو بیا مونږ انویسټیګیشن وای انویسټیګیټ انسیڈنٹ مونږ ولی انویسټیګیشن کو دا غي سر نو لکه زما خو دا ذهن د خپل چې مونږ ځکه انویسټیګیشن کو دا دی انسیڈنٹ چې مطلب فیوچر کې مستقبل کې مونږ سره بیا داسې قسم سو حادثه او نشي دا غي روک تام د پاره مونږ کوم د انویسټیګیشن کو او مونږ په پهلوګانو باندې کوم دین او دغه کو ډاکومنټډ فارم کې هغه مونږه سبمټ کو منیجمنت تا چې ہنگور چی دغو شی سر مینجمنٹ ته مونږ سره جمع کو کنه ډاکومنټډ فارم کې نو چې دار سره لکه مونږ سره چې کوم انویسټیګیشن مونږ کړی وی نو چې اغه د پاره بیا مونږ په فیوچر کې مونږ سره ورک پلیس چې کوم دی اغه کې اغه شان حادثه یا اغه نه چینج هم کې دی شي اونې شي سر مین کازی داري ہنگور جی سر او بیا مونږ دغه کو سر تر سودا انویسټیګیشن چې مونږ کم دی کنه مونږ کم طریقه فالو کو نو مونږ به خامخا لکه مونږ نن وایو کنه خدا مونږ نه دی ویلې صحیح عام دا بنن ارون مونږ مار 6 ویلې او انویسټیګیشن انسیډنت او ورن به سوال دی کوي وای انویسټیګیشن انسیډنت د انسیډنت څنګه کیږي او دی به مونږ څنګه لکه دی د پاره مونږ کوشش کو چې دا مونږ را توکو بیا دې کې دی انسیډنت انسیډنت لکه اوس یو کس را روان دی هغه سپایي کې هغه خپل ار سبا کې د لګولې دی پراپر یو بل تر شا تر په یو کس را لې او غون خطو راتاون شو لکه دا غي د انسیډنت بچو لکه دی ته انسیډنت وای لکه چې سلاس په مې مات چې هچ ډیر نقصان ونی شي لکه مړ نه شي آیا سي نقصان ډیر ونه رسی او بلو انسیډنت لکه چې یو کس را شي هغه باقی دراتاو شي هغه ته پراپر نقصان ورسی ها ګوډ هغه کې هغه ته موبایل یا بل سی لکه پوره نقصان ته ورسی نه غیته انسیډنت وای صحیح دا ګوډ دبلو لو پس لکه برکار کی او غیره پاره لکه یو قبل کس لاندې دی هغه ته هلمټ نه غسر کم سټکه مټکی یا بل سی چا غره تاو شو خو چا کس ته نقصان ورسی نو ته ودری پیری دغه شی دی ته ریمیم بروي ها ګوډ او بل او هاو دو انسیډنت هپن لکه انسیډنت څه دغه دادی بل اگزامپل دادی لکه یو کس د کار نه دغه کی کار پری دی پنی مکی اغله بکه د کار ټیم ورکړي چې لکه دان ټیم کې د 5 بجې چټي یا بل سي د 3 بجې چټي کی د شارټ کټ لار استعمال کی پر ایگزیټ گیټ پر نه دیوځي په دې لار کې پور کلیپ کار کوي نو هغه کی اغه کوم دغه نو حالت کې دای پور کلیپ نه تل مثلا یا به یا بل څه نو ډیر رواني او غوته پته نه دا خو پور کلیپ لاري دی باندې د سره دغه شي تکراو شي نه غول کې دین اغه ته نقصان ورسی ها ګوډ او انجری دی کې بیا ټول دغه را غون پلی شي منیجران ټولر سره شي بیا دا غونه پراپر یو یو کس نه ته پوس کیږي چې کم کس نه کیږي دا غي کې بیا کمپنی منیجری گاڑی ډریوري او ټول ارس کسانی باکې د ټول نه پراپر ته پوسونه کیږي ها ګوډ صحیح ده بس او ټیک ده او زاهد ما په خیال چې پرون نو کسینګ ما ته خو یاد نه دي پرن جوړ نه او چر ته بیزی یو کنه هغه به دا نه ویلې نو د دې ما خر خیر ریکارډینګ کړه ما ایڈیټ کړه نه ټایم راته نو ملاو شو یا بزا ان شاء الله دا کما بیا به چینل ته اپلوډ کوم هلته به وګوره که بیا مسله وی خیر دې زبرته بیا
بیا به یو ایدا سره هغه وګور بس مایند میو چې مخ کې منکار شروع کو پرون موږ دا ټول ویلي وي اکسیډنټ انسیډنټ څه ته وایي څنګه دا یو کار وشو خو نقصان چا ته ونه رسېدو نو ځکه دا انسیډنټ دی خو اکسیډنټ هغې ته وایي چې چا ته نقصان ورسي لکه دا څنګه دا تن دی موبایل وغیرہ مات شو نور څه نقصان ورسېدو دې ته موږ اکسیډنټ وایو بیا دا څنګه کېږي څه وجې وي څنګه طریقې سره محفوظ کولی شو دا ټول موږ وویل دا ټولې خبرې موږ کړې وې ټیک شو پرون بل څنګه دا دلته دا خبره ده سټک ته چې مطلب کدا مونږ اکسیډنټ انسیډنټ چې کم دی هغه که دوباره کیږي نو هغه اکسیډنټ د کنورټ کېدی شي لکه مطلب دا دی چې سیفټی به فالو کړې دا نه ده چې ته سیفټی نه فالو کړې چې نه نه سم نه کیږي نو داسې به نه کې نو څنګه دا بیا مونږ دا یو سینریو کتلی وو چې یو تن دی او دا فورکلفټ نه د هغې د وجې حادثه وشوه نو دا ټول ریزنس مونږ ویلي وو پرون آسان الفاظ کې عمدہ و چې سپیډ میټر چال ریکړ او د باندې د کار جلدی وول دا موږ سٹارټ کې ویلو کداس ته یادی جاب پریشر وی او سپیډ لیمټ نو چا په انسپیکشن نو کولو سپرویژن چا نو کولو بس دا ټول حساب کتاب غړ وړو نو د کمپنی پالیسی خانه وا ان ایکسپیکټډ دا تن پغلا را راوتو ولې دا شارټ کټ والو ټوټه ټایم نمخې د ځان دا کولو نو دا مطلب دا دی کمپنی پالیسی خانه دا میں کیجولٹری منگ وے لو چدا امیڈیٹ کاسز دی کم چمنگ تخکاری چدا چا دا وجدا مسئلہ شوی دا ولی مین مسئلہ لوڑو غرز تن گڈ شو مات گڈ شو خلاص پہ سمات شو نقصان اور اسے دا ایکسیڈنٹ ہو شو دا سے دا ڈیفرنٹ مسئلے دی آئل پیچنگ ہو پائے کہ بریک ان لگے دو یا سکپ شو لگا سکیڈنگ ہو شو دا ٹیرو کھوئے دو پدی فرش یا ہر سب دا باندھے روڈ باندھے بریک ہارڈ ہو سخت ہونے سے لگو لے یا اسپیڈ لمٹ نہ ہوتا تو پتہ نہ لگے دا چې صحیح حساب کتاب روان دی نو لکه مختلف مسلې ورسره کې دی بیا چې کم دی انډر لینگ کازز دي چې کم کم د هغې په بیک کې څه وجې دي چې د شارټ کټ والو د سر انسپیکشن نه کېدو د سپیډ ډېر نیولی وو چې زه کار ته ورسم دلته لیکیج کېدو خو در دا ونه که چې دا زر دې ټیک کمه دا څه کې ساجد وایي سکرین باندې دغه مه کوه نو دا مونږ ویل انډر لینگ کازز وشو بیا چې کم دی روټ کاز دا دی که مثال یوزی کی سپرویژن چې مشر وي نو بیا به چې چا چاته یېرې وي چېرې مانه به تپوس کیږي نو هغه انسان بیا غلط کار نه کوي چې ورته پته هیڅ څوک تپوس والا نشته لیک آف سپرویژن دی دل باندې د کار پریشر ہو دلته بیا سپرویژن نشته اصل مسله د کمپنی پالیسی ده چې دا ټول پالیسی ټیک شي نو هر څه به ټیک ټاک څوک به جلدی چھٹی نه کوي څوک به شارټ کټ نه وهي مطلب دا ټولې مسئلې به پکې ناراضي نو دا خبره وشوله بیا چې کم دی مونږ وایي ریمبر که دا مونږ دوباره دوباره صفائی کوو گاڑی نه ټیک کوو نو دا حل نه دی لکه اوس هسې خبره خو مونږ هاؤس کیپنگ کوو چېرې صفائی پکار ده خو دلته صفائی خوش خو بیا هم دا مسئله حل کیږي نه تر هغې پورې چې دا گاڑی مونږ مینټیننس نه وي کړې لکه چې صحیح کړې مو نه نو دا مسئله به بار بار کیږي بیا وی اف یو اونلی انویسٹیگیٹ ایز فار ایز دا امیڈیٹ کازز نو مونږ به امیڈیٹ کازز ته ګورو چې کم چې مونږ تخکاری په نظر باندې چې وطن سپیډ وهي یا داسې دا بل څه مسئله وي هغه ټول امیڈیٹ کازز کې راځي دیر از مچ هایر لائک لوڈ او چانسز بیا څه دي شته دی چې دا دوباره دا مسئله به کیږي او دې د وجه نقصان رسېدی شي وی انویسٹیگیشن مونږ څنګه کوو دې حوالے سره مونږ وویل نو انویسٹیگیشن لکه اتن دل تو اور دے دتا ټول ناول فرسٹ ایڈ مونږ پرووائډ کو انشور ویل بین اف دی انجرڈ چې دتا ته فرسٹ ایڈ وغیرہ پرووائډ کی چې د مرخ لینا رو واسه بات کی بده تپوسونو کدا سے بنه شه کولې چم په داتن لا مړ کی او ته تپوسونو شروع کی چې تدل تول راغ سنگ راغ او سو شو ناغه کی بده تپوسونو نه کی هغه ټایم انسان مازه کار نه کوي صحیح بل پریزرو سین دی هغه زه بتلوک کی چې ردی زی کی سو کنٹری اونه کی بیا هغې نه پس چې کم دی رپورٹ بکې هغه انسیڈنٹ مطلب ریسکیو والا یا هغې نه علاوه کم ڈپارٹمنٹ دی بیا اسمبل انویسٹیگیشن ٹیم به مونږ راغونډ کو نو دا خبره وشوه دا ساجد ما په خیال د سکرین باندې دا لینڈ را کړی دلته وګوره تا سره کلیئر
ابجیکټ داسې اپشن راځي نو دا کلیر کړ دا لائن رانه غلطی کې ما په خیال را شوی دی ښه اسمبل د انویسټیګیشن ټیم دی چې انویسټیګیشن ټیم مونږ راوړو هغه مونږ یوځای کړو چې هغې باندې مونږ انویسټیګیشن وکړو بیا چې کوم دی نیکسټ سم ون فیمیلیئر دا تن ډرایور دی یار څوک دا دی ځي سره جان پہچان شته نو مونږ دې راوغوښتو دنه تپوسونه وغیرہ مونږ کولی شو بیا سپروایزر دی یا منیجر آف ورک لوکیشن چې کوم کار ځي چې کوم مشر وي منیجر وي دغه دا ریسپانسیبلټی ده چې هغه دا حل کړي دا مسله بیا چې کوم دی سینئر منیجر ود اتارټی اور انفلوئنس دا یې حوالې سره مونږ خبره وکړه بیا هیلتھ اینڈ سیفٹی ایکسپرٹس دی چې هغه ځي کې کم هیلتھ اینڈ سیفٹی آفیسر دی ایکسپرٹس دی چې هغه مونږ روغواړو چې هغې حوالے سره هغه انویسٹیګیشن وکړي بیا پرسن انوالو چې کم کم تنان دی کې انوالو ڈرائیور وغیرہ شو دا ټول مونږ هلته روغواړو اف پاسبل مطلب کې دی چې هغه ٹائم هغه موجود نه وي بیا سائز آف ٹیم از ڈیٹرمائنڈ بائی سائز آف آرگنائزیشن چې څومره غټه کمپنی عمر تنان پکې زیات وي څومره وړه کمپنی هغه عمر تنان پکې کم وي دا خبر او شولا دی کې بیا انویسټیګیشن یوزنګ سټرکچر اپروچ هر څه په طریقې سره به تپوسونه کې داسې هوایي تپوسونه او دغه بنا کې بیا ګیدر انفارمیشن ټول معلومات راغونډول چې دا لیک څنګه ولې ریکو دا ټیکولو ولې نه فزیکل چې کوم مونږ تخکاری په نظر باندې هیومن چې کوم خلق آئے سره انوالو دي د چا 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 ته نقصان رسېدلی دی یا د چا د وجه رسېدلی دی چې هغه مونږ ته هر څه پته ولګي یو خدا دی چې څوک مجرمې چې هغه راونیولی شي دویم دی چې دا مسله دوباره ونه شي دا په دې وجه باندې دی بیا ډاکومنټری چې دا هی ټول ډاکومنټس حساب کتاب برابر وي دا خبره وشوه انالایز فائنډنګ چې هغه مونږ انالیسیس وکړو چې کم فائنډنګز دي چې څه څه مونږ ته معلوم شي هغې باندې بیا مونږ سوچ فکر وکړو چې یاره دا خبره ټیک ده یا غلط ده هغه خپل ذہن او ایکسپیرینس مطابق څنګه مونږ دینا اول چپټرو کې ویلو کامن نالج ایکسپرٹ نالج دا ټول شیزونه دی کې میٹر کوي هغې نه مونږ دا چیک کولی شو انویسٹیگیشن یوزنگ ا سٹرکچر اپروچ بیا سا دی آئے کہ ریویو کرنٹ رسک کنٹرول دی چاہ بہ مونگ رسک کنٹرول بہ مونگ گورو چی سس دی آگے حوالے سر بہ مونگ ریویو کو مونگ دینا مخکم ویلو تاس تو بیا دی چی مونگ ویلو چی پی ڈی سی اے کہ مونگ ویلو چی ریویو بہ لازمی کو چی زمونگ اپنی کسا خامیانی دی چاہ خامی ختم چی چی دا مسئلہ دوبارہ ہونا چی بولے چی کدا بار بار کی گی نو بار بار مسئلے دا مسئلے دوبارہ کیدی شي او بیا دوباره چې کیږي نو غټه مسله وي بیا نو دا ټوله خبر وشه بیا اکشن پلان په کار دی که مثال یو ایمرجنسی حادثه کیږي چې بیا به څه چلی یو به دا چلی چې تنان زه ټرین کوم چې فرسٹ ایڈ ورته ورتلل په کار دی بل دا دی چې مطلب هغه ځي کې فایر اسٹینگویشرز په کار دی مطلب دا څه نه څه بیسک سہولیات خو چې په کار دی چې لازمی وي فرسٹ ایڈ باکس چې فرسٹ ایڈر در سره وي چې یار هلته کې څوک زخمی را زخمی شي چې فوراً پټای وټای ورته وکړي چې وینه وغیرہ بند کړي ولې چې زیاتره دغه مسئلے چې وینه دا نه ډېره لاړه شي نو د انسان دغه چکر مکر راځي یا نور بیماریان یا مسئلہ ورته بعد کې جوړیږي نو دا مسلم کې دي شي ورسره مین هینڈل ایکسٹرنل ریلیشن ولې چې ستا به کمپنی نه بهر هم کلائنٹ شي دغه به یاغي سره به هم ته ډیلنګ کې نو هغې سره ریلیشن بم تعلق بم خسات یا مطلب انفارم اتارٹی چې کم اتارٹیز ده لکه مثال په طور باندې پی ڈی اے دے داسې مختلف ڈپارٹمنٹس دي نمونه بدل بدل کړي چې خو پشاور کې دا موسٹلی پی ڈی اے سی کینڈ بورڈ دے لکه مختلف یا عام طور باندې عام خلق ورته کمیټۍ والا ورته وایي یا مثال په طور فوڈ ڈپارٹمنٹ دے نو لکه فوڈ اتارٹی والا شو لکه ڈفرنٹ خلق دي په دې کې انوالو وي بیا میڈیا وغیرہ شو لوکل انڈسٹ ریزیڈنٹ چاہ جی کہ ارد گرد کم خلق خوشی گی اور آگے نے علاوہ چکم ادر بزنسز دی دائے بارہ کے منگ سرا پکار دے چمنگ ماحول خساتوں آئی بپا منگ کمپلین نہ کیوں کتر دے خواہ خواہ کے نو آ کے رشی در بانے کمپلین ہو کہ نو بیار تھا مسئلہ جوڑا سی نو دس ایسا دے گیٹنگ گیٹ اٹ رائٹ انویسٹیگیشن is about avoiding it happening again investigation zaka kuch da dobara unashi
او بل نوٹ اٹریبیوٹنگ بلیم بلیم بنا کې چې دی وایي چې مطلب دا خو سپیډ کې را روان او دا سپیډ دا فور لفټ ډرایور چې کم دی ایف ایل ټی دی وایي چې نه نه دا خو کم دی نو دا تن چوټي کړې و وختي نو ځکه دا شارټ کټ ته وجه دته نقصان ورسېدو. اصل کې چې موار دواړو دي چې دواړو غلط کار کوي لګیا دي، یو سپیډ ډېر وهلو بل شارټ کټ وهلو نو دواړو ته نقصان ورسېدو. نو بلیمنګ کلچر ښه نه وي، پازیټیو کلچر پکار دی. پازیټیو څنګه وي چېرې دا مسله دوباره ونه شي، څنګه به نه کېږي دوباره چې د دې چې کوم دا مینټیننس دی چې دا په وخت وشي. که دا مینټیننس نه کوي نو امید دا دی لایکلی هوډ څه دي زیات دي، چانسز زیات دي چې اکسیډنټ به دوباره کېږي. بیا هیونګ پلان ان بیفور این اکسیډنټ وت هیلپ آن افیکټیو انویسټیګیشن، هغه موږ ته ډېره زیاته فائده راکوي انویسټیګیشن بارہ کے. ٹھیک تھا، پلان سے منگسر ابھی ان پلیس بیفور ایکسیڈنٹ چھ ایکسیڈنٹ کی گیا اول منگسر پلان بھی چیز سے تپوسن وغیرہ بکے نداخ کر یہ سمپل ہوتا کہ ایکسیڈنٹ انسیڈنٹ رپورٹ تھے چھ لوکیشن کم ہو دے کم ڈپارٹمنٹ کے اوشو انجری اوشو ہیلتھ مسئلہ ورتا رہا گیا انسیڈنٹ اور نیئر مس اوشو بیا کم ہو دے مختلف سیریس انجری اوشو یا مائنر اوشو مختلف چیزوں نے نیم دے پوزیشن دے پوزیشن مطلب چستا مطلب تو انجینئر ہے لیبر ایسی شے دا مطلب پوزیشن نہ دے لکھا دا مختلف چیزوں نہ دے کہ منگ اولی کو دے پرفارم کی جانتا. بیا شیئر دا فائنڈنگ چلا رپورٹ منگ کلا جوڑ کو فائنڈنگ از امپورٹنٹ اینڈ انشورنگ دا کوالٹی آف انویسٹیگیشن چلا منگ یو بل سر شیئر کو داغے باندھے دخل کو رائے والو دا ایکسپرٹ چتا سو دے بارہ کے سوائے نو پائے بان نہ پس چې کوم نه مونږ یو ریزلټ ته رسېدی شو. نو وی کی پوائنٹس څه دي مونږ سره، وای انویسټیګیټ ایکسیډنٹ اور انسیډنٹ وی ولې ضروری دي چې دا دوباره ونه شي او چې څوک مجرم یې هغه پته ولګي اور دا هغه چې کوم حادثې د وجه څومره نقصان شوی دی هغه مونږ ته خرچې او دا نقصان باره کې پته ولګي. هاو ډو یو مونږ څنګه دا کو ایکسیډنٹ انسیډنٹ هیپن چې څوک سیفټی نه فالو کوي، سمپل خبره ده. نو دے دو وجہ دا کی ہاؤ ڈو یو کیری آؤٹ انویسٹیگیشن دا ایک پل طریقہ کار دے چې تاسو باغا پریزرو کے سین با چل تک کیسے حادثہ اوشی بل با تنانو نہ تپوسو نہ کہ چہرہ دا سنگ اوشو سراؤنڈنگ کی خلق کی آگے نہ تپوسو نہ ہوکو. دا سیزم دا سکس چیپٹر ختم شو انشاءاللہ او دا لاسٹ آگا مونگ سٹارٹ کو ماڈیول 7. نو پدې کې چې کوم نیمو سره ماډیول 7 ان شاء الله نن سٹارټ کو او نن دا ختمې دیم شي. ماډیول 7 کې دې موږ سره پرفارمنس موږ معلومه او چې موږ پرفارمنس ښه دی یا خراب دی باره کې. نو مایرنګ پرفارمنس دی، واټ آر پرفارمنس، واټس دا پرفارمنس میجرمنٹ اباؤٹ چې دا سه حوالې سره کو ولې کو. هاو ډو یو میجر هیلتھ اینڈ سیفٹی پرفارمنس موږ به کم طریقے سر اول واٹ دے نو سنگا مطلب وہی ولے ہاؤ مطلب سنگا بکو اور واٹ از آڈٹ آڈٹ بکو خدا سیفٹی والا آڈٹ دو قسم بھی یو خدا پیسوں والے بھی چہرہ زما دا بزنس یا سمرا نقصان ہو شو یا فائدہ ہو شو نو داغے بارے کے منگ ویل دا انشاءاللہ اس منگ سٹارٹ کو. واٹ از دا پرفارمنس میجرمنٹ اباؤٹ وی پرفارمنس سے کم دیا میجرمنٹ بارہ کے منگ ویل دا سا حوالے سے کبھی ہو دے کے سس بھی دا ٹول منگ بھائی ان شاء اللہ وایو کبھی وی آل تھا وی مے ناٹ ریئلائز اٹ واز میجر پرفارمنس ان آل اسپیکٹ آف اوور لائفس لکہ ہر حساب سے رکھا منگ گرو مثال دا دو تنا ناس تھی پہ ٹیبل نزدہ ویل شم دا یو تن انٹری یو کئی دا بل تن ناغم سے دے پرفارمنس منگ میجر کو چیرا تا سر کم ڈگری دے سمر ایکسپیرینس دے مختلف چیزوں دس کرکٹ یا فٹ بال کی گائے کہ منگ پرفارمنس میجر کو چیتے دا دغ خو مطلب فیلڈنگ وغیرہ شو یا ہر سدی دا سکور خ کڑی دی یا بد کڑی دی نو دے نمنگ تا پرفارمنس پتہ لگی تا سے دا سٹاک ایکسچینج وغیرہ شو چھو مطلب پیسے زیادہ رہ گئے نقصان ہو شو نقصان کم شو یا زیادہ شو یا فائدہ زیادہ شو لگا دا گراف گرین چدا سے اچھے اچھے ہوئے مطلب پروفٹ زیادہ اچھے ہوئے اور چکل ریڈ ریڈ دے ادا سے ڈاؤن دینا مطلب دیزی کی نقصان چھوے دے مطلب دا تن چکم اخبار نہیں بولے دا کاری دا گراف ڈان چھوے دے مطلب نقصان دے دل تا دا پازیٹیو دے مطلب گرین کلر کے دے نو
فائدہ شوی دا نو د دې دغه فائدې دي بیا هغې نه پاس چې کوم دی دا ډېر آسان دی وایي ټو میجر پرفارمنس از اے یوزفل وے انډیکیټر دی چې هغې دپاره مونږ سره انډیکیټرس پکار دي دا څنګه تاسو ته ښکاري ګوګل میپ وغیرہ مونږ استعمالو د ګاډي سپیډ باره کې شو د ګاډي پټرول څومره دی ګاډي کې او دا ټول شیزونه مونږ دې کې وګورو او څومره سپیډ سره روانه ده هر څه مونږ نوټ کوو نو انډیکیټر حاصل کې اشارو ته وایي خو دلته اشارو مطلب دا دی چې هر څه چې هغه مونږ ته څه نه څه انفارمیشن راکوي دا مونږ دې حوالے سره وویل د میجر ٹو میجر پرفارمنس ان یوزفل وے سر انڈیکیٹر دی مسٹ بی اسٹیبلش یا لازمی پکار ٹو آنسر کوشچن سچ ایز سر واٹ از گوئنگ اراؤنڈ اس مطلب داؤ گورے اسپیڈ رہتا پتہ لگی کم اسپیڈ کے روانے میں گاڑی کی میں سمر فیول دی او گاڑی مطلب ٹمپریچر وغیرہ سے چیک کوم چکا ڈیر گرم چنا گا مونگ بیا آگے تھا بندوبست کو نو انڈیکیٹر اصل کے عمدہ کا پا رہا دے چې یو خو ماته د سپیډ دلته نه اندازه وشوه زما ګاډي کې څومره فیول دی اور هیټ ته مطلب ګاډي ګرم خو نه دی نه دا ټولې مسلې مونږ ته دی نه پته لګي انډیکیټر نه بل دی واټ هیز هیپنډ سو فار چې څه څه وشو دلته دا څنګه میټر دی دی کې دا ریډنګ ماته ښیي چې ستا ګاډي مثال 42,000 یا 4,000 کیلومیټر چلېدلی دی نو دې نه مونږ ته پته لګي چې څومره زیات چلېدلی نو همره دا ګاډي به غرق وي بولے چې ډېر زیات یوز شي نو هغه بیا انجن او دا مختلف مسلې روزي مینټیننس چې د نه یې کړې نو دې حوالې سره مونږ ویل بیا څه دی واٹ مایټ وی نیډ ټو ریسپونډ ټو چې سبق او ریسپونډ به څنګه کوم مطلب څنګه دا ګوګل میپ به زه خبر او کوم ګوګل میپ خور څوک پیژنې چې هغه مونږ هم دې دپاره استعمالو چې زه اوس کرنټلی دلته یم او چرته به ځم دیزي ته به ځم نو ماته د هغې باره کې پته ولګي چې رسه کول دي اوسه طریقې سره کول دي دا خبره مونږ ته پته ولګي د دې نه بیا چې کوم دی میجرمنټ دیٹ گیو از انفارمیشن آن د آؤٹ کمس هغه مونږ ته دغه راکوي معلومات چې د هغې به څه ریزلټ وي نو هغه مونږ دلته راته وښول چې څومره سپیډ سره روان یم او څومره دا وښو او بل دا یو خبره دی کې د ریاکټیو نو تاسو په دې باندې هم ځان پوهی کې ریاکټیو څه ته وایي او پرو ایکټیو ریاکټیو دی ته وایي یو مسلو چې ته پرې ریاکشن وکړې یا یو کار کیږي ته پرې ریاکشن اخلي لکه ته پہ فیصله کې نو هغه ریاکټیو دی پرو ایکټیو دا دی چې اول نه ته هغې دپاره بندوبست وکړې لکه مثال په طور ته سهار وی چې رضب یونیورسٹی ته ځما نو ته هغې دپاره پرو پلاننګ وي لکه اول نه تا پلان وکړو چیرې زب مثال 8 بجے بہ پاسم دا ہونا چھ 8 بجے اسکول لگی نو زب ہم 8 بجے پاسم بیا بہ ز تیاری کوم بیا بہ زم دا سے ہو نہیں تب وے چھ زب یونیورسٹی تہ زم ہو مثال 8 بجے زما یونیورسٹی دا گھر کی گی نو زب 6 بجے پاسم زب لنچ وغیرہ کوم بیا بہ ز ٹریولنگ کوم نو زب تقریبا 7:50 پورے اور اسی دلے سنگ تا سو کدا سالا کاندل ترازی پشاور دن لگی ځان ته یو ټایم سیټ کړي چې راځه مثال 7 بجو زمانو زه به 8-9 ته پېښور ته رارسېدلیم نو داسې مختلف ټاسک کېدی شي هغه پرو ایکټیو دی دا ریاکټیو دی ریاکټیو مطلب دا دې سمسلو شي هغې باندې ته ریاکشن اخلي بیا پہ فیصله کې او پرو ایکټیو مطلب هغه اول نه وي اوس دا ریاکټیو دی بس دې نه ماته پته ولګې چې زما ګاډی دومره استعمال شوی دی نو زه پہ فیصله کوم چې را دا ګاډی اغشتل ښه دي یا خراب دي بیا خبره ده پرو ایکټیو وشوه پرو ایکټیو چې اول نه راته پته ولګي آسان اگزامپل د ګوګل میپ دی چې زه اوس دلته یم چېرته تللی دلته تللی او دې مقام ته را رسېدلی زما مقصد چې دې ځای ته زه را رسېږم نو زما اصل ټارګیټ دغه ځای دی نو دلته به زه را رسم نه دا پرو ایکټیو انډیکیټر دی چې ما ته هر څه کلیئر پته لګي څنګه تاسو آسان اگزامپل ګوګل میپ درکو چې هغې نه مونږ ته آسانی سره پته لګي چې راځه مونږ ټارګیټ څه دی او مونږ به سکول غواړو داسې تاسو دا آیوس ټریننګ اخلی دا نیبوش اخلی یا بل څه کورس وي دا یې اصل مقصد څه دی چې تاسو ته پرو ایکټیو اول نه پته چې زه به دا کوم بیا به زما دا پروسیس بیا به زه جاب ته اپلای کوم بیا به زه بزنس کوم او بس داسې زما به دا لایف دا ټول سیستم داسې روان وي نو دا سړی ځان ته سوچ کړي که نه وي کړي نو سوچ پکار دی بیا هغې نه پس
اچھا بیا وی هاو ډو یو میجر هیلث اینڈ سیفٹی پرفارمنس دا موږ څنګه میجر کوو لکه دی ځکه تاسو ښکاری تاسو ته ښکاری مختلف هازارډز دي هغه به موږ ګورو ریاکټیو میجرمنټ څه دي چې هغې باندې ته ریاکشن اخلي فوکس آن کلیکټنګ انفارمیشن آن آؤټپوټس آؤټپوټ وی ریزلټ ته چې څه هغې ریزلټ روزي په هغې باندې موږ فیصله وکړو چې یاره دا اوس صحیح شو یا خراب شو یا څنګه مطلب سمې دی شي نه دی سمې دی هیلت اینڈ سیفٹی مینجمنٹ بارہ کے منہ خبر ہوگا مزہ ٹول چیزوں نہیں دے اس لگا داتن کار کے ہی لگے آئے دل تداؤ گرے ہاؤس کیپنگ ٹک نہ دے نقصان کے دیشی بل دین علاوہ نوڑے ڈیرے مسئلے دی دل تکی بیا گورے دا اوبا وغیرہ خود کی گی دا مختلف چیزوں نہیں دی دل تدے سر الرگی سٹینڈ نشتا لاسے اور لوس وزولو مطلب گورے یو چیز دا کے ہینڈل کے نو آئے تا پکار جتا سر پورا نالج ہی او هغه به څنګه یوز کې چې هر څه باره کې درته پته وي که دا درته نه وي پته نو بیا ورته مسله جوړوي او مسله به داسې وي چې هغه بیا ډېر زیاته غټه مسله هم کېدی شي وړم کېدی شي لکه ډفرنټ مسلې کېدی شي بیا چې کم دی وطن مثال آرڈرز دي یا هر څه پلیسنګ کوي هغه ته مسله وي چېره دا د چا کار دی نو هغه ته بیا پته نه لګي بل هغې نه علاوه دا خبره ده چې تا ته پته لګي ډیز وداؤٹ رپورټیبل ورک پلیس انجری وی 16 ورس جو شو چې چا رپورٹ مثال بدې حوالے سره نه دکړه چې راسه ایکسیډنٹ شو نو مطلب دی جی سیفٹی کلچر خره یا مثال فزیکل داته لګي چې ایکسیډنٹ ډیر زیات یو کتابی طور باندې کاغذی طور باندې ایکسیډنٹ نشته څنګه دانی بوش 28 اکتوبر پیپر کې مدا حساب وو چې وی ایکسیډنٹس خو کیږي خو پریمیم هاي دی وی ایکسیډنٹ نه کیږي چې پریمیم هاي دی نو مطلب کمپنی کے لازمی خبر ہے ایکسیڈنٹس کی خود ہی کاغذی طور باندھے کم ہی خریدی چیرا زموں ایکسیڈنٹس نہ کیے گی نواغی دا چل کڑے دے دا بن چلا نن ختم شی صحیح دا کنا نو دا وہ شو پیا دے یو کین یوز دس ریئیکٹیو ڈیٹا ٹو کیلکولیٹ یور انجری انسیڈنٹ ریٹ اس چیز سمر انجری ہوئی چھ ایکسیڈنٹ مطلب سا د زخم وغیرہ یا داسې څه مسله درته راشي انسیډنٹ ریټ چې هغې د وجه انسیډنٹ د وجه تا ته څه نه څه دغه شي انجری ریټ د نمبر آف رپورټیبل انجریز پر 10,000 اپلای نو دا آیو چې کم دی مونږ ته یو سټینډرډ را کړی چې دا دا مونږ سره سټینډرډ دی دا مونږ کاؤنٹ کوو بیا سره د نمبر آف رپورټیبل انجریز ان اے گیون ٹائم پیریڈ لکه یو کال حساب سره هغه به ډیوائډ کې ایوریج نمبر آف امپلای ڈیورنگ ٹائم پیریڈ لکه مثال زیم چیرې سمره رپورٹ شو مثال پنچ تنان زخمی شو یو کال کې ایوریج نمبر آف امپلائی ما سره سې دي 500 تنان مثال ما سره کمپنی کی جاب کوي هغه به زه ملٹی پلائی کوم د بر آیوش ما ته ویلي چې سټینڈرډ څه دی 10,000 امپلائیز دي ٹھیک ده دا وګوره ملٹی پلائی بائی 10,000 دلته اگزامپل ته ګوره تاسو بل دا یو کمپنی دا آئے کہ دا مختلف امپلائیز دی دی کار کئی ٹول ٹھیک دا وہی 500 امپلائی دی ما سارا ٹول سمرا نو کران دی ہے زما کمپنی کی کار کئی 500 تنان ما سارا جاب کئی بائے کہ دا چا لاس اوسا دے دو سو پک سلپ شو بس دا فی الحال ما سارا دو ایکسیڈنٹ اوشو ٹوٹل تنان سمرا دی امپلائیز 500 دی نو 2 ڈیوائڈیڈ بائی 5 ملٹی پلائی بائی ہاں اسٹینڈرڈ ماتا سے بھی 10,000 نہ آئے سر وزا ملٹی پلائی کما 10,000 ٹھیک تھا ون لیک مطلب دا نمبر باور سر مونگ ملٹی پلائی کو نو 2 ڈیوائیڈ بائی 500 ملٹی پلائی بائی دس ویلیو نو مونگ سر بھائی ہو دگا رہو جی وہ یور انجری انسیڈنٹ ریٹ سے 400 دے مطلب تقریباً 400 دا کی گی نو دا خبر نہ دا چې وی هزار مطلب دومره تنانو کې بستا دومره تنان هر کال کې ویو پیرا زخمی کیږي نو دا خبره نه ده نو دا شیزونه دي بل هغې نه علاوه دې ما ته څه وایي چې دې نه موږ څه فائده هغه شي ون کالکولیټډ ونس چې یو پیرا دا کلکولیټ کو یو ویل بی ایبل ټو کمپیر موږ خپل انجری انسیڈنٹ ریٹ چې کم دی کمپیر کرو شو یور انڈسٹری ٹو میجر یور پرفارمنسنگ اس ادر برانچز کی یوزی کی ایکسیڈنٹ ریٹ 668 تھے مطلب دیزی کی سیفٹی بالکل نشتہ تھا اور دیزی کی بیام شتہ دی سیفٹی اور دیزی کی ہم ٹک تھا
مطلب دا دو زیونو کې مسله ډیره زیاته ده، مطلب دا دو برانچونو چې کم دي دي کې سیفټی نه فالو کیږي، ځل ته ځکه انسیډنٹ ریٹ ډیر ہائی دی، نو پکار دا دی چې دا رقم کی او دام رقم کی کې نه دا بیا مسله جوړي. نو خبرې مقصد دا دی چې دینا مونږ ته پرفارمنس حوالے سره پتہ لگی. بیا سب یور کمپنی اوور آل ریٹ 368 تھے، دام پلس کا دام پلس کا دام پلس کا دام پلس کا ایوری سنگ باسو دا ٹول دے پلس کا نا دا ٹول، نو دا چار نمبر دینو ٹوٹل ڈیوائڈ بائی چار، اگر چار سا نمبر راضی ہاں بتا سو پلس کے اور ڈیوائڈ بائی چار کے، نو دا چار سفر از نہ دے چار بھی کدل تا ما سر بل 500 راتلو مثال چې دل تا 500 ایکسیڈنٹ شوی نو بیا بدا 5 باندې بزر ڈیوائڈ کوم، دا ڈیپینڈ کوي په دې نمبرز باندې ایوریج میں تاسو ته ما په خیال په فرسٹ لیکچر کې مې کوی کړه وې چې دا څنګه کې نو اوور آل ستا کمپنی انسیڈنٹ ریٹ 368 ته، نو دا په کار چې مونږ نور رقم کو او دین مونږ ته دا اندازې کې کې زمي سالو چې اوس ایکسیڈنٹس ما سره 400 کېږي، نو زم چې را یا مخ کی 400 کے دل اس 368 تھی، مطلب سن اثر رقم شوی دی، یا مثال اول 500 یا 5000 ہوا گئے نا اس 368 نو مطلب اس سیفٹی فالو کی گی ٹھیک تھے، اول بڑیر زیادہ ایکسیڈنٹس ہو نو دا سیدھا ڈیفرنٹ کے دیشی سے ضروری نا چھو امدہ بابا راضی فکس بینچ نیشنل انڈسٹری ریٹ سا دے ہوئی 250 کی چلے گی دا مونسر راضی، نو دا ڈیفرنٹ ہیزرڈز وغیرہ مونگو ویل what are the limitation دی وی سس limitation دی only measuring accident یہ بدی کہ مون accident اور incident اور ill health چھے مطلب آئے حوالے سے رسا report وی آگا مون ہوگو رو بیا پرو ایکٹیو پرو وی چی تاس تو مال اول نہ بندو بس کول او زل تا کرما ما تا پتہ لگی چھے دیوال مطلب crack تینو دا ہر time باندے را غرزی دیشی چھے دل تا سو کم کار کی دا پا سر ودا رو غرزی گی، نو په دې وجه دا ګوره بیفور هاي لایټ کړی چې دا یو مسله کیږي، نو هغې نه اول اول کوشش وکړه چې هغه حل کړي. پرو ایکټیو میجرمنٹس پرووائڈ انفارمیشن آن هاؤ هیلتھ اینڈ سیفٹی بینگ از مینیج، او بیا خبره ده بیفور کړی ده چې یو حادثه چې کیږي چې دا هغې نه اول اول مونږ هغه ټیک کړو، انډیزایرډ ایونټ آکر چې انډیزایرډ ایونټ چې لکه کم مونږ نه غواړو چې یو حادثه وشي د هغې حوالے سره، نو دا مونږ خبره دی اوکا نو پرو ایکٹیو میجرمنٹ دا چې دی ځکه کار بند کا سٹاپ کا، ولی دلته های ریس ایکٹیویټی دا چې دا تر سو پورې نه فکس کړي، زه هم چلته به کار نه کړه، وګوره دا سیفٹی آفیسر ریس اسیسمنٹ شروع کړي دی چې دا به سیفٹی آفیسر د غیم او مطلب ریس اسیسمنٹ به کوم، نو علاوه تاسو کار کولی شئ کینې دا بیا کار الاوډ نه دی، ولی چې ایکسیڈنٹ کېدی شي او بیا ذمہوار به دا سیفٹی آفیسر ہی، نو په دې وجه پرو ایکټیو خبرو که چې اول نه دا ټیک کا کدل نه ټیک کی کار م کوه، یا یو ویل نیڈ ٹو لک اٹ دا انپوٹس، انپوٹس مطلب دا دي سمره ته محنت کې ان شاء الله ما عمر رزلټ راځي، دا سي نه چې ته محنت ډېر کې او رزلټ کم راځي، آ لیٹ وی خو تا ته دا غیر رزلټ ملاوي، لکه ډېر دا شجو نه چې دا غیر رزلټ فورن نه ملاویږي، هغه بیا رزلټ چې کم دی آخرت کې څنګه انسان ډېر کارونه مونځ کوي روزے ساتھی نو دے ٹول رزلٹ چھ کم دی او دنیا کے مشتا لگا لائف کے دے برکت وی اگے نے علاوہ ڈیر فائدے دی، نو ضروری نہ چھ ٹول فائدے دے منگ تم دل تے میرا او چھ فائدے با اخرت تے پار دی دل تے اسا خبر کوالٹی اف ورک چھ کار سنگ کی نہ کوالٹی انوائرمنٹ سنگ دی اور چھ کم سامان وغیرہ منگ استعمال او چھ دا گے سرا از مطلب دا گے ما دا مطلب فیمیلیئر ایم چیر دا سنگ یوز کی کم طریقے سرا جے ټول خبرو نزو واقف ایم دا غزی ماحول سرا صحیح شو بے انوائرمنٹ تے چا غزی انوائرمنٹ سنگ دے اکوپمنٹ بارا کی خبر اور بیا افیکٹیونیس آف سسٹم اینڈ پروسیجر چے آگے بس صفائی دے بھی اور پروسیجر طریقہ کار بھی سے بھی دا وہ رسے سسٹم آف فرق چے ضرورت ایم چیرا ہیلمٹ دے نہیں آچولے کار تا بدے زنہ علاو کوم، نو دا ټول چیزونه مونږ پابندی پہ کوو چیرې دا مسئلے دی او دا حل کې کینې بیا مونږ کار ته نه پرېږدم، او دا یو منټ کې بعد ډسکنیکټ کیږي بیا دوباره را جوائن کې ښه بل چې کوم دی
بيهيفير يعني ability of people چه خلق و سنگا بيهيفير دي positive دي يا negative و پاکار دا چه positive culture بيا ability چه و تن يو کار کولي شي يا نيشي کولي و بيا تو safety officer نستا کار دي چه safe طريقه سارا کار اوشي و سنگا دا پده بانده مستي کئی نو دا سنگا دا پاکار کار کول دي خوبا طريقه بانده safe system of work SSOW مطلب safe system of work پاکار دي بیا چې کوم دی فار اگزامپل همدغه اگزامپل مونږ ته دا دوباره وایي چې کوم دا اکسیډنټ وغیرہ دی چې هغې مونږ انسپیکشن وکړو یاره دا مسئله وه دا اوس وګوره دا هغه مسئله ځي ټیک کړه کنه کیږي که نه نو مونږ هم دغه ځای پورې وویل دا به انشاءالله نن ختم شي نو وایي چې فار اگزامپل اف یو انټینډ چې زمونږ خواهش وي چې مونږ یو کار وکړو کیری آؤٹ اینڈ انسپیکشن دلته اوس خبره ده انسپیکشن ده څنګه دا مسئله وه دا مونږ ټیک کړه نو دا وګوره دا فکس شو نو پروسیجر هم ټیک دی اکویپمنټ هم ټیک دی انوارمنټ ایریا اول ټیک نه وه دا مونږ کتلی وو نو د نیکسټ اسیسمنٹ کې وګوره هر څه ټیک دی فل اوکے رپورٹ دی کله کله اول انسپیکشن ما وکړو که نه دا ټیکو دا ټیکو انسپیک انوارمنٹ ایریا خراب ہوا دا هغه ما نیکسٹ چیک اپ کې هغه مې ٹیکو خو اکویپمنٹ بیا هم خراب ہو نو د ټولو نه لاسٹ رپورٹ کې وګوره انسپیکشن کې هر څه اوکے اوکے دي مطلب دلته اوس پراپر انسپیکشن شوی دی سیفٹی هر څه صحیح صحیح طریقے سره فالو کوي ونس ا ویک هر ہفتے کې پکار دی او دا ڈیپینڈ کئی کار باندھے کا کار ڈیر ہائی ریسک ایکٹیویٹی نو پکار دا دے چے روزانہ انسپیکشن بکے لکا کم تنان نے بوش کئی آئی تب اپتے دا ریس اسیسمنٹ رپورٹ کے چے منگلی کو نو پائے کے منگلی کو کم ہائی ریسک ایکٹیویٹی آگا منگ ڈیلی بیسز باندھے یا آرلی بیسز ہر گھنٹے پس منگ چیک کو دا سی نہیں چے ہفتہ و میاش پس لکا دا ڈیپینڈ کئی چے کم رسک لیول لے آگا حساب سر منگ ورتا ڈیسیجن اخلو بیا یو کین پرو ایکٹیولی میجر لکا اول ناغمو ہائے دپارا بندوبست کولی شو ہاؤ مینی یو ایکچولی پرفارم چھ مونگ بہ ایکچولی سنگا پرفارم کو سنگا بکو نو دا ٹولی خبر دی کہ مونگ اویل بیا وٹ آر سم انڈیکیٹرس انڈیکیٹرس دی سائنو نا دی چاہی نا مونگ تا پتہ لگی دیٹ کڈ بی یوز ٹو پرو ایکٹیو پرو ایکٹیو مطلب چھ اول نا مونگ بندوبست کو پرو مطلب دی چھ اول نا چیو ایکٹیویٹی کے آگے دوپہر منگ آگے پرو ایکٹیو اول نمنگ سوچو کہ چیسا بکی گی سنگا بکی گی وہ خبر دا ہیلتھ اینڈ سیفٹی دا لیکن مثال تاسو چرتا ٹور باندھے جائیں اور ٹول پلان تاسو اول نو کہ چھ پدے پدے روڈ بتی رہی گو دمرا اسٹے بکو اور دادا طریقہ کار بھی بیا بمنگ واپس رازو مطلب ٹول یو قسم پرو پلاننگ پلاننگ سڑے اول نہ کہی دا سے نہیں چاہیے تب لاڑ سے بیا بہ سوچ کے چوس بس کوم بیا سڑے کنفیوز کلیئرٹی ورتا نہیں یا ډیر خلک داسې چې میٹرکو کې هغې ته کلیئرٹی نه وي چې زه به اوسه کوم چې بس څوک ورته وایي انجینئر وو کا پیسې ډېرې څوک ورته وایي میڈیکل وو کا پیسې ډېرې څوک ورته وایي وکیل جوړ شه وکالت کې ډېرې پیسې لکه هر څوک ګډوډ لګې بس تن کنفیوز کوي نو هغه بیا ګډوډ وي چیرې دا بس کیږي اصل چیز دا دی زیم چې پیشن فالو کې خپل پیشن فالو کوي دې ته موږ وګورئ چې دې کې پیسې ډېرې دي دې کې دا چل دی اصل چیز پیشن دی پیشن دا مطلب چې تاسو یو کار سره مینه وي لکه فضول کارونه داسې نه لکه نن سبا ډېر خلک گیمونه میمونه کوي پبجی مبجی نو دې نه څه خاص فائدہ نشته صرف یو فائدہ دا چې کم ټایم در سری کاه کې کہ نو یو مائنډ فریش کوي دویم داسې فائدہ تي چې ته ولسې په یوټیوب چینل جوړ کا نو هلته نه دې ارننګ کیږي لکه دا دوه درې طریقې دي نو خبره مونږ د هیلتھ اینڈ سیفٹی کو نو وی دا دیر از نو ون سائز فٹ آل مطلب کہ یو ریس اسیسمنٹ ز کوم ریسٹورنٹ دا بارا و بیل وی اور چھ کم سٹیٹ ایجنٹ تی لکا سٹیٹ دا پراپرٹی چھ کم آفس تے نو آئے کہ اور ریسٹورنٹس کے خوڑیر فرق تے نو سیم پالیسی یا پرفارمنس چھ کم ز میجرمنٹ کوم دوڑو کے بس سیم نوی یو کے با ویٹر او دا چیزو نو بھی پخلے وکی گی اور دے پراپرٹی والا خو پخلے سرکار نہیں کنا دا سر ریسٹورنٹ خو نہ چلائی نو مطلب دوڑو آفیسز دا پارا با ریس اسیسمنٹ جدا جدائی دسے کم جب دوبارہ سا کم چدا نہیں بوش ہولا لکان ادا ڈیوٹی دا چاہیے دا پیپر نہ پس چکم دے رپورٹ جوڑی پکار خدا دے چاول نہ جوڑ کے نو
پټایم باندې دی په مونږ بیا چې کم کی او بیا پیپر نه چې کم دی څه ټایم وی پکې خو چې اول نه وځي کړي نو بیا دی ریلیکس وی او چې بات کی کین نو بیا ورته مسلې راځي نو څه ده پرو ایکټیو انډیکیټرز فائنڈ آؤٹ واٹ ورکس بیسٹ چې کم یو کار څنګه کیږي اور آرګنائزیشن کې صحیح روان دي هر څه که غلط خدا مونږ ویل چې یو پالیسی هر ځای کې سیم نه اپلای کیږي چینج کیږي هر ځای کې ٹھیک شو وی آڈٹ سے دے پار کی آڈٹ ہم دے دے پار کی خدا دا سیفٹی والا جے دا سیفٹی حوالے سر آڈٹ کوم ز خلق کو انٹرویو وغیرہ اخلم ماحول گورما چے ماحول سنگ دے دا دی ایکسیڈنٹ ریٹ سمر دے آڈٹنگ ایم مقصد اس دے فائنڈ ایویڈنس پس ثبوت باندے بزا خبر کو ما وئی نا ویدر کرنٹ مینجمنٹ چے کم زما کرنٹ مینجمنٹ تے چاغا کمپلائی ود آرگنائزیشن پالیسی چے دا آرگنائزیشن پالیسی مطابق کار کئی کا نا آبجیکٹیو مطلب مقاصد چلا کہ انسان یو جن چے چے رہی نو سا مقصد باندھے تے رہی سخر رو دا خو لکا سا زناور غن تا کے خونا دے چے رہا بس آسے تشخورا و او دا کیے گو بس داستا لائف تے نو دا خو لائف ندے نو زمون ہر انسان خپل سا جن آبجیکٹیو دی لکا سا مقاصد دی چے رہا زما دا مقصد دے دادا جوڑے دل دی دا سے آسے دا کار کول نو سا نا سا مقصد بھی زمون ذہن کے زه زدا آیوش کورس کوم بیا به زدا نه بوش کوم لکه سب ابجکټیو دي چیرې زبا دي سټېټس تر را سم زبا دا جوړې کوم زما مدام رتن خی زما به دا دومره بزنس وي دا مختلف شیزونه به پکې وایو بیا غین پاس دې ان انټرنل اډیټ یو خو انټرنل اډیټ وي چې کمپنی کې دن نتنان خپل اډیټ وکي پرفارم بای سټاف ود ان اورګنایزیشن ایوالویټ وی چې معلومول څنګه پیپر وی پیپر کے سڑے ایوالویٹ کی گی نو دسی آڈٹ کم ایوالویٹ کی گی دا افیکٹونیس آف کرنٹ سسٹم دا سیفٹی حوالے سرا یو آڈٹ وی دا پیسو والا دا پیسو حوالے سر دا سیفٹی حوالے سرا دے دا خبر ہم ان شاء اللہ کلیئر ہی تھا انٹرنل کی یو بلا مسئلہ دا چ انٹرنل والا پریشرائز کی گی اور ایکسٹرنل والا پریشرائز کی گی نا ہو دا دے صفایا دے انٹرنل ڈیر ارزان پروزی بول استقبال نو کر دے وستان یری گی نقص بدرتا نہ خی اس کا بالو بار والا نہ آڈٹ والا ترا غواڑے نہ ہو یو خبر نہ کھڑے رے پیسے مخلی داغ و کدیشی یوفت و لگی نہ تو بد یوفت پیسے ور کے داغ بد روٹے او دا ہر سب تو خیال ساتے مختلف ایکسٹرا خرچیں ستا کی گی انٹرنل کی نہیں خو ایکسٹرنل کی بھی انڈر ٹیکن بائی تھرڈ پارٹی پرووائڈ انڈیپینڈنٹ انڈیپینڈنٹ وہی ہم دیتا چاہتا نہیں ہری گی نا اتا تستا مسئلے خی چیرستہ دادا مسئلہ دا یوزولی انٹرسٹ آف دا ادر اسٹیک ہولڈرس یار دادا مسلی دی دادا دس حل کول لی ہر سمنگ تو لکا دا انٹرنل آڈیٹر ہو اس گورے دا ایکسٹرنل آڈیٹر دے دا مختلف شیزون آڈیٹ کی دا ایکسپیرینس تا نہیں دا مختلف کمپنیانوں کی کار کڑی بل انٹرنل آڈیٹ یو دا نقصان دے سیدھا تن دے دا صرف ماں سر کمپنی کی جاب کی دا نور جنوں کی جاب نہ دے کڑے دا تو پتہ نہیں دس کم دا ایکسٹرنل وی نداخ مختلف کمپنیانوں کی جاب ماپ کئی نظر تو دا ہر یو کمپنی بارہ کے نالج بھی چیرا دیکھ کمپنی کے سچ چلی گی لگے آدھی سنگ کی ہر سنا واقف ہی دا رول نہ باقی دا اپڈیٹڈ بھی دا ایکسٹرنل چی بھی بولے دی ٹولوز ہم دا کار بھی موسٹلی ایس سی سی اے والا یا دا اکاؤنٹنگ فیلڈ والا یا لائرز بھی اور دا سیفٹی والا آڈٹ دینو دلتا بہ دا سیفٹی ایکسپرٹس بھی کچی چا نے بوش یا لیول سکس کڑی بھی هغه به لازمی خبره ده آڈیټ وکړي ٹھیک ده نو وی آڈیټ څه دی تھری ټایپس آف ایویډنس غواړي ټوله ناول ڈاکومنٹیشن چې ستا ټول کاغذ وي حساب کتاب چې او کې وي ایکسیڈنٹ انسیڈنٹ لاگ بک مطلب څومره ایکسیڈنٹ انسیڈنٹ شوی دی دا ټول ریکارڈ تب هغې ته خی چې دا د ایکسیڈنٹ رپورٹ دی دومره دومره شوی دی بل هغې نه علاوه چې کم دی انٹرویو مونږ خلکو نه واخلو خا دلته سیفٹی فالو کیږي یا نه دا ټول مونږ د پوسونه وغیرہ وکړو بل ابزرویشن زه دلته نه اندازه لګوم چې دا تن لکه زه دې ته پوسونه نه کوم زه لرې نه ورته ګورم چیرې دا تن سیفٹی فالو کوي یا یو ځای کې کار کیږي نو آیا دې ځای کې څوک سیفٹی فالو کوي که نه سے مطلب ټول گپ شپ لګی مطلب ٹائم ضائع کوي دا ټولې مسئلے مختلف کېدای شي نو دا خبره به انشاء الله کلیئر تاسو بل چې کوم دی ګیټنګ اٹ ویٹ رائٹ نو وی ری ایکټیو انډیکیټرز چې هغه د پاره مونږ ریئکشن واخلو ایچ ایم ایچ ایس ایم ایس مطلب هیلتھ اینڈ سیفٹی مینجمنٹ سسٹم څه د پاره
मेजर योर आउटपुट से जमुन सर रिजल्ट थे सरकार की कि विद इजीली गैदर्ड गैदर्ड मतलब रहा यो से कॉल बट हैव लिमिटेशंस लाजमी खबर असर ना सर द गेम लिमिटेशंस दी लगा मिसाल पर तौर व्हाट्सएप की लिमिटेशन मतलब उस तभी लियो शायद चेट अ टाइम 5 तनानों तो सेंड की कि मैसेज का देना ज़्यादा यूज़े सेंड की उन्होंने सेंड की गया असल के दा फ्रीमियम वर्जन दी चेत कल पर पैसों वाख ले पेड नो बिया हर सुमर मैसेज उन्होंने कॉल वाड़े आगा बिया पॉसिबल दी लगा हर सके लिमिटेशन वी बिया दा दे प्रोएक्टिव इंडिकेटर्स मुंग तो पता उले की चे मुंग अवल ना हिसाब किताब गुरु ची सक कॉल दी मेजर यूर इनपुट्स से मुंग सकार का वो सिंग बकेगी पावरफुल ले एज दे प्रोवाइड वार्निंग मुंग पके वार्निंग हम वर्क कुछ रदा कार से यू का गेने ताता वो ब्यादा नुकसान ही है ताता वो जुर्माना की लगा मुख्तलिफ चीज़ों दाग मुंग वार्निंग वर्क वर्दा ब्याद ऑडिट प्रोवाइड अ चेक ऑन वेदर यूर सिस्टम इफेक्टिव चे आया दा जमा बिजनेस प्रॉफिट के रवान दे या लॉस के नुमात दिन अदा ऑडिट ना पता होगा कि खैर दा द सेफ्टी हवाले से ऑडिट दे नुमात पता लगी चेरा सेफ्टी फॉलो की का नवी मतलब सेफ्टी ना फॉलो की कि नौजा जमा के अपनी तबाह नुकसान ना रसी और यो नो यो रस बजमा बिजनेस बा फ्लॉप शी वाले चे सेफ्टी सोक ना फॉलो कहीं ना चे सेफ्टी ना फॉलो कहीं ना लाजमी खबर आना नुकसान बा की गई मुदा जमुंग चे कम दे दा चैप्टर बनन ख़त्म शी उस खत्मी गी द लास्ट स्लाइड दे लर्निंग पॉइंट से दी वर्ड परफॉर्मेंस मेजरमेंट अबाउट जिस सब दगवी मेजरमेंट्स मंग को हाउ सिंग को हेल्थ एंड सेफ्टी परफॉर्मेंस बयान पस मुंग आडे टू वेल ची इंटरनल वी एक्सटर्नल वेदा शिज न मुंग वेल नदास शांति समुंग दा आयोश दगा जी कम दिन खत्मेंगी का दिल तो बोर साफ सो क्वेश्चन जिसर तेम ची मिसाल ता बनु बोर्ड ना देवेले उतराश पिशावर बोर्ड तो चला दा जमा डीएमसी वेरीफाई का नो ता दो वही ची वर्ष मासगदी खराब दी पिशावर बोर्ड की सके दा और शाह बल बोर्ड तय हो सा नो मतलब मैं सर माता उसे लगा दे द पारा अप्लाई कॉलेज है लगा सब पाबंदी पर गिनिश था सही था करना लगा ट्रेनिंग में वागस तो सवाल इंशाल्लाह तासो फाइनेंशियली खुश है नो तासो ये छे रज उस दगा कोमा मिसाल पतोर जानत सबल से सिस्टम सिस्टम बराबर होमा नो तासो आगा हिसाब सरम दा कॉलेज है और शाम दा हिसाब ही सर او ټول دا انټرنیشنل سرټیفیکیشن ټول هم دا غي صحابي ټریننګ واخلا صحیح ده څنګه نه بوس کې ده لکه ته ټریننګ دی واغشتو ته آی جی 1 ته اپلای کې یا 2 ته استا خو خد کته یو زی دواړه ورکې دواړه استا خو خد صحیح دا هر میاشتې یا دو میاشتې پس د دې حساب کتاب وی نو مطلب دا سر دغه نشته پابندی په او اکسیپټیبل دواړه دي ټیک ته کارا صحیح ده سر ټیک شو دا بیا دا د انټرنیشنل لګزټ دغه وی ڈیمانڈ وی لکه مثال یو کی یو ایس اے باڈی دا او دا زمون خپل اکیڈمی خو رکر دا بزنس چې کم دی ریجسٹر دی گورنمنٹ اف پاکستان سره هغه مختلف بورډونو سره مون ریجسٹر یو غنا نو دا اکسیپټیبل دی خو لکه دا غی لک ڈیمانڈ زیاتی لکه مثال زدا آسان الفاظو کې یو تن میٹرک کړي دی او تن اے لیول کړي دی یا او لیول نو کم یو پکې خره لیول او لیول ولی هغه د یو کے والا دغه د پیٹرن د کورس سے حالانکہ حساب تقریبا لگ شانتے بدل لے لگ بدل لے جی خلق زیاد تر توجہ ست اور کئی چے یار او لیول ډیر خدی ولی او لیول زبار ملک ته د یو کے پیٹرن وی هر سو بوکس موکس خدای یو بوک هم درته په 1000 روپے باندې یو بوک وی بالکل اور اچ کم پشاور بورډ نه دا په 1000 روپے کې کیدی شتا ته پورا سیٹ ملاو شی پورا بالکل نو دا خبر ہی کرا چیرا بوڈو نا دوار ٹک تھی خدا یو خلق کو ذہن کی دا دا دے چیرا دا دا یو کی دے نو یو کی والا تر لگ خلق دیر خوش آ لیگی کا نا بالکل سر نو والی چیز آگی یو سٹینڈرڈ دے اور آگی پیسے ہم زیادتی دی سٹینڈرڈ ہم دے پیسے ہم زیادتی دی سنگ آسان اگزیمپل میں دا پشاور بورڈ در کو یا دس یونیورسٹی آنے یارو گورا مطلب سرحد یونیورسٹی پیسے فیس زیادہ اخلی سیکاس زیادہ پیسے اخلی والے پرائیویٹ کی دے ڈیر گھٹ نوم دے بیچ کم دا نور پات یونیورسٹی آنی دی مطلب رینکنگ کے چن شات دی نو ددی فیسون ہم کم دی خودی بیا مطلب آ شانت لے بن مرسر نشتا ٹول لکا چل ول گئی نو مختلف مسئلے دی کنا خو سکرین خود تخکاری کنا دا ویڈیو میں چکم انیمیشن کاری سر نو دا ز میوٹ کوم کنا چہ دا مسئلہ اون کی
اکثر ورو کې چې دا زه میوټ کوم بس صحیح دا میوټ مې کو نو اوس زه دا پلی کوم ٹھیک ده دا پل تن دی اور اینڈ آؤٹ ته چې مطلب دا ډیفرنٹ سچویشنز دی مونږ سره اوس دا تن را روان دی ته دا هایټ پته نه لګي دا ورته مر راځه دلته دا بر چې کم دی تارونه دی او نقصان در سره کېدی شو دا وایي دا خو هیڅ هم نشته ډېر ځای دی او زه خو ایکسپرٹ یم هیڅ هم نه کیږي نو دی ورته وایي چې مه راځه مه راځه دا ایکس دغه بجلی ونیولو لکه سرکټ پوره شو او دا تن وایي دا خو هیڅ هم نشته زه سیف یم نه ورته وایي مه راکوزېږه خو دی وایي چې نه زه خو به راکوزېږم دا خو هیڅ هم مسله نه کوي نو چې دی راکوشي بس دا دی مړې کو نو لکه ډېر سیریس انجری وشوه یا ایکسیڈنٹ وشو مختلف مسئلے کے دیش مونگ سرا ندا شانتی ڈیفرنٹ مسئلے جڑے گی پازیٹیو چارج لگا مختلف ایکسیڈنٹس وغیرہ دے رہا تھا کئی چیز سنگ کی گی ولی کی گی لگا مثال دا تن بجلی دا بیٹری سرا کار کی لگیا دے دا یو پلس دے دا ٹول نور مائنس دی نو چیز دا لاس زور سر ہو لگی نو کرنٹ ورتا ہو لگی نو دے دا وجہ دا تا نقصان رسے دیشی نو مختلف مسئلے دے رہا تھا تاسو خپل مائک فی الحال میوٹ ساتھ ہے مائک میوٹ کر بیا نیئر بائی ایکسیڈنٹ تھے لکہ تقریباً ایکسیڈنٹ کے دو والے خوب بچ او سنگا دا تن پینٹنگ وغیرہ کئی بل سے اوکار کئی نو دلتے دا بجلی دا غنہ یو تن پروت تھے آگا تا دا بجلی نہیں والے دے خود ایوی لاس موڑا والے جا طالب ہم کرن در کئی او دا پا کارم دا نو خط طریقہ بلے ہو دا چیزا بجلی اول بند دا کم بیا زدہ تن اوچت کم او بار او باسما مطلب سیفٹی اے آفا سٹیٹ دا گا پروائیڈ کو نو دا خبر ہو شوا دا ایکٹنگ کئی دا انیمیشن زکا جوڑ کری چی سوک بور کی گی نا او پوئی گی پریکٹیکل دا دے مطلب دا دا مطلب دے بیا چی کم دے بل ہیزرڈ را تخی لکا مختلف سیچویشنز را تخی ڈبل ڈوز مطلب نقصان بارہ کیا دی نو مختلف مسئلے دیر منتخی چیرا دادا مسئلے دی ادا سے اداسے کے دیشی نو دا ٹول چی ان شاء اللہ تاسو گورے نو بیا بپا دی پوش ہوئے تاسو دا مختلف سچویشنز منتخی چیرا دا اس تن کار کی ڈرل مشین باندھے نو آلریڈی دا سپارکنگ ہم کئی اوخو دا بجلی تارون ہم دی دننا نو دا دے بجلی اونی والو نو بیا بے بجلی پتار رو پرے ہو تو نو دے بجلی مونی والو نو مختلف مسئلے پکی راضی دا سے سچویشنس کے نو مختلف کم دے ہیزرڈ دی دے رہا تھا یو یو خی ون بائی ون کم کم ہیزرڈ دی ان دا ہیٹ آف دا مومنٹ مختلف مسئلے خی چلا کا مثال پتوڑ دا ٹک نہ دے دا خراب تھے ابل ہوئی چیرا دا ٹک کول دی ویلڈنگ کئی نو پکار دا دے چیدا پیٹرول ور سر پراتے دی چیدا لری کی وہ دے نہ لری کئی نو داغے نہ سا نقصان کی کتاب ہوں اس وایو سیدھا خود اخبل طرف نہ ہوگرے سیفٹی فالو کا دے وہ زاتار رکھا گی پزور باندھے نو داخو نہ دے پکار دا سے دے ایکسٹینشن بورڈ روڑی وہ ایکسٹینشن بورڈ ہے کو لاؤکڑے نہ دے نو دے دو وجہ تاب گرمی کی تارو نہ گرمی کی تھا اس تو پتہ نہ اور لگی سنگا اے سی وغیرہ گرمیانوں کے اور وغیرہ بدے وجہ لگی وہ بل دے سوچ سر دا پیٹرول جوخت خیری نو دا داغا چکم دے اور آسان ہے سرا لگے دیشی مختلف مسئلے جوڑے دیشی او زافن تن چکم دے ففون خطا دے را روان دے او دے خدا پیٹرول گیلن دا جوختے خی دے ناغا سے شو ڈش شو نا تن تا نقصان ہو رسے دو دے دا وجہ دا مختلف ہیزرڈ دی آگوی چی دا تارونا تب بندے نا دا تارونا با تا کلاو کے مطلب دے ریل نا بای کلاوے نو الا با کار ٹک بھی کرنا کلاوے نو بیا با مسئلہ بھی لکہ اس تن خبر کئی فون ماندے کو اور زید اوس دا وګر تارونو کیون خطو ہاؤس کیپنگ نو مطلب تا ہاؤس کیپنگ خبر راغا چہار یو کار کے نو گورے بچے را سیفٹی پکشتا یا نشتا ہائی رسک انٹرویشن وینشن دے مطلب تب اگورے چہرہ ہائی رسک ایکٹیویٹی دا نو آگے تب ہم تک خیال ساتے اس مثال داتن ہولڈر وغیرہ لگی گلوز نے دیا چولے نو کرنٹ وغیرہ ورتا وہ لگی سنگا کرنٹ وہ لگی بس دتا نقصان ہو رہا سی اس دے بلاندے رو غرضی کی اس ورتا گورے دا پا ہائٹ باندھے کار کئی بجلی مونی والو وہ ہائٹ نمبر آپ رہے ہو تو مختلف مسئلے جوڑی گی لگیا جی دیتا پارا بولے جوڑی گی عمدہ دخ پلا نالائکی ورتا ہوا ہے دا شیزو نا
نو مختلف هازارز راته شو کوي لګیا دي دلته بل چې کم دی دلته دا فیکٹری کې وتن کار کوي د بجلی والا راغو اوس دی چې کم دی جنریټر دی یا یو مشین کې مسله ده په کار دا چې دی دا لاک کی ټیک پیو لګی چې را دا زی بند دی او کار څوک نشي کولی دلته نو د سو کو چې دا تاله ولا ګوله اور کار سٹارٹ کو بس دے ہوئی چہرہ دا بجلی خو ٹھیک تا اوکے دے سن مسئلہ نشتا بس دے دا کار پری دی او بل بجلی والم سیم ٹائم کرا ہو اول دا خود آلہ لگے دلے دا مسئلہ نہ کی دے دل تا کار کی دے در تا ندی بیلے دے ڈائریک لالو دے دا کی دن لالو جنیٹر دے ہر سا مشین دے نو غلطی دا دا چھے دو اگتا نے نا دے انفارم کرے آبا پی برا نا گیٹ را بند کی او مشین با آن کی چې مشینان کې بیا بس کیږي یا بدن نه دغه بشي اوس ورته ګورې دا یو ټوپی ده در ووته مطلب تن دن نه ګیر شوی دی نو دی وایي چې دا ټوپی څنګه راووته هغه وایي چې دا وګوره ستا د وجې مینځ کې غلطي د چا وه چې دا انفارم کړی نو دا اوس ورته وایي چې یاره دا تاله مې څه د پاره لګولم دې د پاره چې یاره کار به نه کوي دې ټایم کې مختلف دا غدي هازارډز یو ورته دا ای حلم خي چې دا د طریقې سره کار کول دي اگریف ډیفیکټرز مطلب چې غوسه مو سه کوي خلک دا سي مختلف مسلې دي او دا لار کې تار دي دي کې دروازه لګي را لګي نو دې د وجه چې کم دې دا وګورې دا رو رو لیکيږي نو دروازې کې څه شو کرنٹ راو او دا تند دا غوسه کې دي دا لاس وینځلو نو بجلی چې کم دی اوبو سره ایزیلی پاس کیږي هم د بی اوبو نه خو بجلی هم جوړیږي نو دا تن اوس ډېر غوسه کې دی چې دلته غوی سم ټیک نه دی نو چې څنګه دروازه ونی ولا کرنٹ ولګېدو ولې دا تار لار کې پروت دی نو دا د چا د وجې دا د خلکو د وجې او یو د میکانیک هم غلطي ده چې هغه دا تار لار کې غورځولې دی نو یو مسله هم دغه ده چې خلک سیفټی نه فالو کوي نو دا موږ ته مختلف مسلې ښیي چې دا دا مسلې دي او دې طریقې سره دا حل کول دي هاي وولټیج خبر ده چېرته دا که هاي وولټیج بیا به صحیح صاحب بس دا انیمیشن زموږ ختم شو دلته کې دا نن د پاره دا ډېر دي بس ټیک ده یس سر ټیک شو سر ها ٹھیک شو سر جی نشتا سر دل دا پورے سماس لشتا تھا اس تا نو سر سر نشتا انشاءاللہ بس دا بری وائس کو سواب انشاءاللہ بیا بل ٹاپک انشاءاللہ اوشا کے سٹارٹ کوئی رات ہے انشاءاللہ بیا بس سٹارٹ کو صحیح دا دے در تا زو گورے زا حل خیم آسان کا نا کا مثال مائی ڈیٹ کڑی نہیں دی کا نا جی سر دا سکرین زماخ کاری در تا جی سر جی چې یوټیوب کلاو کې کنه ځان ته چې ولي کې سیفټي انیمیشن ویډیوز نو دا مختلف ویډیوز چې دا تاسو خپل په یوټیوب باندې کتې شه ٹھیک شو سر ٹھیک شو سر په طریقه باندې دا مختلف دا وګوره انیمیشن دي نو دا مطلب ډیفرنٹ ډیفرنٹ شیزونو انیمیشن دي د انډستری بیل دي د هر سب بیل بیل دي نو مطلب دا اوس د کیمیکل فیکٹری کې اوتن کا کئ دا غي بیل حساب وي نو مطلب هر ځی حواله سره بیل بیل تاسو سره دلته انیمیشنز پراته دي که تاسو شوق وي نو دلته نه ځان ته کتی شي او ډېر پکې داسې وي لکه آؤٹ د سیفټي حوالے سره لکه دا زموږ حوالے سره دا د کووډ 19 دا شیز خو موږ ته فائدہ نه راکوي او مطلب انیمیشن بلا ډېر زیات دي خو موږ به هغه ګورو چې کم زموږ فیلډ ریلیټڈ دي ٹھیک ته کنه نو مختلف شیزونه دي تاسو په یوټیوب باندې که خپل هم شوق وي نو هلته ځان ته سرچ کولی شئ او کتی شئ په هغې باندې دا انیمیشن شته دی یوټیوب باندې ٹھیک ده نو څه مسله شته تاسو دلته پورې نشته سر دا ریکارډینګ به زه لیټ به اپلوډ کوم که نه چې دا ایډیټ کول یو بیا هلته دا سیستم هم لږ بیزي وي زما نور کارونه هم وي کله نیټ مسله وي دا دې چې څه مسله را مسله وي بیا ما نه تپوس وکړي او سبا له انشاءالله او شب موږ سٹارٹ کو چې چا انرولمنٹ وغیرہ کړي زاغه حساب کتاب نه نیم خبر نو اب خیر سبا پته ولګي خو بہرحال کلاس په بیا سبا ته او شو ولا سٹارٹ کو بس ماډلیټ کی پاتې شو څنګه ماډلیټ کی سر جو ماډلیټ چې پریټ کم نه نه هغه نن سبا نه کیږي
جی سر ابدي دي نشته سر دا نوې کورس چې کم دی کنه نوی داسې وی نوټس کورس کې نشته او لکه څنګه نیبوش ولا لکان دي د پتی اول 13 چپټر وي آ زول پیټرن کې آئے کې جی پیپر سر هم درې راتلې نن سبا دو پیپر ہی جی مطلب سر یو پیپر یو آو ریپورٹ جی دی بالکل جی مطلب سر دا کورس اپ ٹو ڈیٹ کی گی روزانہ یا سٹیپ بس بدلی گی پیو جی لیول سر والے نو نن سبا دور مطابق چې کم دی آگے پیٹرن دا 6 ماڈیول پورے دے وم مطلب وم پورے دے اتم تک سیون نشتا چیپٹرز جی او سر دسے نیبوش کی تاسو مایل چې مو اس تقریبا و ماڈیول تقریبا ٹوٹل کو دین و مخ کی 13 نو پائے کے بدرے پیپر ویدہ نیبوش مطلب مختلف چیزوں نے دیکھا نا دی خپل سٹینڈرڈ مطابق دا چیزوں نے کم ہی جاتے ہی ٹھیک تھا صحیح ہے سر ٹھیک دل ہے تا سر پورے سمسلہ ہی چاہتا تھا پوس کولے ٹھیک سے ہے سر ٹول کلیئر دے تھینکس جی سر جی آو نیکسٹ سر ٹولو تا کلیئر دے گڈ کا سمسلہ جی نہ سر مسئلہ ہی نو بیا تا پوس کولے چھ پاوا انشاء اللہ وایو سر آو دا ٹھیک نہیں ہے چھ سر کورس انشاء ختم شو بیا بات کی ہوئے چھ ردا خو پدی مسئلہ وا چھ پاوا انشاء تا اللہ پوس لگا کوئے چھ دا مسئلہ دا چھ آگے حل چھ انشاء اللہ دا غوی چھ آگے حل اوباسو ٹھیک تا صحیح ہے سر انشاء انشاء اللہ اللہ سر سبا تا با من دا غا سٹارٹ کو اور اوکا انشاء ٹھیک اللہ تا سر ٹھیک شو سر تھینکس اوکے اوکے اللہ حافظ السلام السلام علیکم علیکم السلام علیکم السلام علیکم تھینکس فار واچنگ ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک کمنٹ شیئر اینڈ سبسکرائب